बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मोږ به ان شاء الله د کلاس 9 د بایولوژي نن په بل ټاپک باندې خبرې کوو انیمل ټیشو باندې ګوره دې نه موږ تیر لیکچر کې چې کوم پلانټ ټیشوز هغه موږ ټوټل ویلې دي هغه تاسو ځان له کتئ شئ نن پسې نمبر دی د انیمل ټیشو اوس انیمل ټیشو څه شی دی ټیشو موږ الریډي پیژندلی دی چې ا ګروپ اف سیلز مطلب ډېر یو شان خولي راجمع شي چې کوم ګروپ جوړ کړي هغې ته موږ ټیشو وایو نو اوس په ځناورو کې یا مطلب انیملز کې زموږ سره 4 قسم ټیشوز دي د 4 قسم ټیشو نه ټوټل ځناور جوړلی د هغه کې یو د اپیثیلر ټیشو بل د کنیکټیو ټیشو دریم نمبر دی مسکولر ټیشو او څلورم نمبر دی نروس ټیشو په دې څلورو کې باندې ان شاء الله موږ په ډیټیل باندې لږه خبره کوو په دې اپیثیلر ټیشو باندې هر دې اپیثیلر ټیشو موږ اپیثیلر ټیشو بیا د خولي د شیپ په لحاظ او د لیرز په بیس باندې مطلب مختلف قسمه کېدای شي خو موږ اوورال ټوټل مطلب چې دوی کوم کارونه کولی شي بیا هر یو ځان له کار کوي خو موږ مطلب اوورال کارونه وایو نو په دې کې به بعضې ټیشوز پروټیکشن کوي ټیک ده پروټیکشن مطلب حفاظت به کوي څنګه کوي اوس به وایو بعضې ټیشوز به پکې سیکریشن کوي مطلب دوی به د خپل ځان بهر ته څه شی راوباسي بعضې به ابزارپشن کوي بعضې داسې ټیشوز دي په دې کې هغه به څه شی جذب کوي او بعضې به فلټریشن کوي اوس فلټریشن موږ تاسو ته ویلي چې مطلب د پریشر په مدد سره د سیمې پریمیبل ممبرین اخوا څه شی چاڼ شي کلیر دغه هم کوي نو دلته کې موږ اوس اصل کې د اپیثیلر ټیشو ټایپس وایو خو آن د بیسس آف شیپ کریکټ ټایپس آف اپیثیلر ټیشو آن د بیسس آف شیپ آف سیل نو په دې کې زموږ سره اولنی چې کوم دی هغه دی سیمپل سکویمس اپیثیلیل ای پی آی مطلب اپیثیل ما شارټ کټ لیکل بل سیمپل کیوبارډل اپیثیلیل بل سیمپل کالمنر اپیثیلیم او اخر کې سیمپل سیلیټډ کالمنر اپیثیلیل اوس د سیمپل اپیثیل تلاسو وګورئ سیمپل اپیثیل مطلب دا چې په دې کې به زموږ چې کومه خولي لګېدلي هغه به د پلنشانس خولي د پلنشان پلیټ لایک ته وو دلته دې کولی چې مطلب پلیټ لایک سیلز به پلیټ ټیک ده فلیټ سیلز په دې کې به پلن خولي لکه فرض کې یو خولي دا ده او فرض کې بل اوسه بل دا ده ټیک ده او بل خولي داسې دا ده بهرحال دا څلور خولي ما جوړه کړې اپیثیلیل سیل دي او کوم اپیثیلیل سیل دي مطلب سکویمس اپیثیلیل سیل دي دا چې کوم ټیشو ده زموږ سره په دې کې به چې کوم سیمپل سکویمس اپیثیلیل ټیشو چې کوم سیز لګېدلي هغه به داسې پله نشانې ټیک شو داسې د ما پله نشان خولي جوړه کړي خو دلته پکې د سیمپل څه مطلب دی د سیمپل مطلب دا دی چې په دې کې به دا لیر یو کلیر که فرض کا اوس دا لیر مطلب داسې مثال لیکم نه لکه فرض کړه چې دا ډبل لیر دی جوړي چې دا ډبل شو یا دا دا دریم لیر جوړ شو دا بیا په سیمپل کې نه راځي دا بیا په سټریټیفاید کې راځي سټریټیفاید به ان شاء الله وروسته وایو نو سیمپل به کې دا مطلب شو نو سیمپل سکویمس اپیثیلیل به هغه اپیثیلیل دي چې په دې کې به زموږ څه کوم سیلز دي موږ خو دلته کې د سیل شیپ په بنیاد باندې خبره کوم په دې کې به د سیل شیپ پلان باندې بس اور سیمپل مطلب یې پرېږدي چې په دې کې به دا خولي سنګل لیر به جوړ کړي داسې سنګل لیر کلیر بیا ښه جناب دا خو شو بیا زموږ سره دی سیمپل کیوبارډل اپیثیلیل سیمپل کیوبارډل اپیثیلیل څه مطلب دی د کیوبارډل نه دا ټکي د کیوب نه وته دی کیوب او کیوب موږ څه ته وایو دا کوم کسان چې کوم لړو کې چې کوم هغه گیم کوي او چاکا شان چې کې هغه شپږ سایډونه شي هغه ته موږ کیوب وایو نو هغه کیوبارډل شکل خو زه نشم جوړولی بهرحال داسې شکل مطلب دې شپږ سایډونه دومره یاد ساتئ نو دې خولیو شکل زموږ سره څنګه هغه کیوب لایک لکه فرض کړه زه به یوه داسې دا خولي جوړه کړم یو خولي دا ده کیوب لایک او بله خولي پکې زموږ سره کیوب لایک دا ده ټیک ده نو دا شو زموږ سره د خولیو د شکل په بیس باندې دویم قسم اپیثیلیل ټیشو په دې اولني سکویمس کې زموږ سره پلیټ لایک سیلز دي او په دې دویم کې زموږ سره کیوبارډل دي کیوب لایک سټرکچر جوړی دا خولي اوس کیوب تاسو پیژنئ چې شپږ بوټونه دغه تاسو ډېر ښه پیژنئ بهرحال دې نه بعد بیا زموږ سره دی سیمپل کالمنر ښه دلته پکې بیا سیمپل کیوبارډل راغلی د سیمپل کیوبارډل مطلب دا شو چې دا به داسې سینګل یو لري ټیک دی چې سیمپل پکې وو هغه به یو لري او د دې په مقابله کې بیا زموږ سره سټریټیفاید لکه یاد ساتئ سټریټیفاید لیر مطلب دا دی چې په دې کې دا کوم لیرونه یو لیر دا دی چې پسې لاندې بل لري هغه باندې وروسته خبره کوو اخري ها دلته بیا سیمپل کالمنر اپیثیلیل دی سیمپل کالمنر د کالمنر مطلب زموږ سره د کالم نه وته دی کالم ټیک ده او کالم موږ د سیو د سیس ته کالم وایو کنه دسه
نو دې کې به دا خولۍ زموږ سره د کالم شان جوړېږي، لکه فرض کړئ یوه خولۍ پکې زموږ سره داسې دا اوږده غوندې کې ده، ټیک ده، او بله خولۍ پکې زموږ سره داسې اوږده خولۍ ده، نو دې ته مونږ کالندر اپیتیلیم وایو. سیمپل پکې بیا راغی، د سیمپل مطلب ما تاسو پوه کړئ، مطلب چې دا داسې یو لیر د خولۍ او داسې یو، this is called simple columnar epithelium. او که فرض کړئ داسې لاندې داسې بل دغه لیر داسې د دې په شان هغه به بیا په سټریټیفایډ کې راځي. دې نه بعد بیا زموږ سره سیمپل سیلیټډ کالمنر، نو دلته پکې خو کالمنر دا ټکی دی، مطلب دی کې به زموږ سره دا خولۍ داسې کالم لایقې داسې، خو د سیلیټډ مطلب پکې دا شي په دې خولیو د پاسه په سر باندې داسې واړه واړه هیر لایک سټرکچر وي د یختو په شان. نو دلته اوس وګورئ لکه فرض کړئ دا زموږ سره یو دغه د کالمنر سیل دی، ټیک شو، دا سوزی لیکم دا کالمنر سیل زموږ سره، نو په دې یو سایډ به داسې زموږ سره داسې یخته شانې نو سیلیټډ کالمنر مطلب دا دی، او د سیمپل مطلب باندې تاسو پوهیږئ چې داسې به دا یو لیر وي، کلیر سنګل لیر وي، که لاندې ته هغه بیا په سټریټیفایډ کې راځي. دا خو شو زموږ سره ټایپس اف اپیتیلیل ټیشو on the basis of cell shape یا shape of cell. نو دغه په بنیاد باندې موږ 4 قسمه ټیشوز ویل. یو دی زموږ سره سکویمس اپیتیلیل، په سکویمس اپیتیلیل کې به زموږ سره خولي شکل فلیټ لایق لکه دا چې څنګه ما جوړ کړی دي. بل دی سیمپل کیوبایډل اپیتیلیل، کیوبایډل مطلب کیوب لایق، ټیک شو، دا زموږ سره کیوب لایق سټرکچر دی کې شپږ ګوټونه وي یا شپږ سایډونه وي، او کالمنر مطلب داسې کالم شان به جوړی دا. او بیا دی سیلیټډ کالمنر، سیلیټډ کالمنر مطلب دا دی چې په دې پسې دا خولۍ به داسې کالم شانې وي خو د پاسه به پسې دا سیل وي. دلته کې د سیمپل مطلب ما تاسو پوه کړئ، بیا اوس پکې سټریټیفایډ ټکي راځي. نو سټریټیفایډ مطلب به دا چې ما خو تاسو ته مخکې ویل لکه فرض که دلته اوس د دې سیمپل به ځای راشي چې سټریټیفایډ سکویمس اپیتیلیل. نو سټریټیفایډ سکویمس اپیتیلیل مطلب به دا وي لکه زه به دلته اوس ولیکم لکه فرض زموږ سره یو داسې دا پلیټ خولۍ دی، ټیک ده، دا یو لیر جوړ شو، داسې به د لاندې بل لیر وي، کلیر، داسې بل لیر وي، دا زموږ سره شو سټریټیفایډ سکویمس اپیتیلیل. بیا که فرض کړه د دې سره د دې کیوبایډل اپیتیلیل د سیمپل په ځای باندې سټریټیفایډ راشي، نو سټریټیفایډ مطلب دا دی چې دا دلته داسې دا لیر دی، نو دې نه به لاندې داسې بل لیر دغه شان غیسه وي، داسې به په دې کې هم دی او په دې کې هم به دی. نو سټریټیفایډ مطلب باندې موږ پوه شو د لیر په بنیاد باندې او د شیپ په بنیاد باندې. اوس په دلته کې موږ دغه کوو دا کم ټیشو چې دي، دا ټیشو زموږ په جسم کې په کم ځای کې میلاوي، په دې به اخیره موږ خبره کوو، کلیر ده. دا ټیشو نه دی، دا سیمپل سکویمس اپیتیلیل، دا به زموږ په جسم کې زموږ چې کوم لنګز دي، لنګز پیپړې، نو په پیپړو کې زموږ سره دنده هغه ایر سیک دی که نه، ایر سیک ته موږ الویلای وایو. نو دا الویلای کې مطلب دا زموږ سره یو ایر سیک دی، نو په دې ایر سیک کې زموږ سره اوس اپیتیلیل ټیشو استعمال شوی دی، هغه کوم اپیتیلیل ټیشو دی؟ سیمپل سکویمس اپیتیلیل. ګوره په دې کې فایده دا ده په دې سیمپل اپیتیلیل ټیشو کې چې مطلب دا به سنګل لري، دا سیمپل سکویمس اپیتیلیل ته سیمپل سکویمس اپیتیلیل چې دی کې به دا لیر سنګل وي داسې. نو په دې کې فایده دا چې لکه دې نه به زموږ سره دا یو میټیریل نه دی، سامان دی، که اوس دلته د اکسیجن د کاربن ډای اکسایډ خبره کوم، نو دې مطلب داسې پلنې خولۍ دي، دومره داسې پیړې نه دي، پلنې دي، ټیک شوه. نو دې ډایمیټر کم دی، چې ډایمیټر کم دی نو دې ته به یو څیز په اسانه راننوتی شو، دې نه بیا وتی شي په اسانه، د میټیریل د سامان تګ راتګ یا راتله یا ایستواته دا به دې په اسانه باندې کېږي. د دې خو موږ لوکیشن وپېژاندو چې په لنګز کې الویلای چې کوم ایر سیک دي دا په هغو کې استعمال شوی. دې نه علاوه زموږ سره چې کوم بلډ ویسلز دي، بلډ ویسلز د وینې چې کوم رګونه دي، نو د وینې لپاره دا زموږ یو رګ دی، نو په دې کې زموږ سره دا اپیتیلیل ټیشو استعمال شوی دی، او کوم اپیتیلیل ټیشو؟ سیمپل سکویمس اپیتیلیل ټیشو دا استعمال شوی دی. د دې نه بعد اوس موږ د دې سیمپل کیوبایډل ځای ګورو. سیمپل کیوبایډل زموږ سره لکه فرض کړه دا کډنی، دا په کډنی کې لګېدلی، نو کډنی تاسو ته پته ده دا زموږ سره څنګه جوړه ده، دا زموږ سره د نفران جوړه که نه، دا نفران سټرکچر زه جوړوم، دا پکې زموږ سره پاراجالیشن شوه، لومیلورس، دا زموږ سره پومین کپسول، او ښکته پکې دا زموږ سره دا پیپونه ده، دا پیپونه نه دي، په دې پیپونو کې زموږ سره څوک لګېدل دی؟ په دې کې زموږ سره دا سیمپل کیوبایډل اپیتیلیل په دې کې لګېدلی دی، ټیک شوه. دا سیمپل کیوبایډل دا اپیتیلیل ټیشو په دې نفران په دې ټیوبس کې لګېدل دی. دا مو شو. د دې نه بعد موږ به اوس خبره کوو د دې سیمپل کالندر اپیتیلیل، دې ځای ګورو چې دا په کوم ځای کې دی. نو سیمپل کالندر اپیتیلیل زموږ سره په دغه کې لګېدل دی، په دې
سټامک کې معده چې کومه دا معده راغله د دې معدې چې کومه دنده فرده ده دا دنده دویمه فرده مطلب دی چې کومه دنده میوکس ممبرین دی دا زموږ سره دي دا ممبرین چې کومه جوړه ده رسنه جوړلې دا سیمپل کالمنر اپیثیلیم نه جوړلې او بل نه لازم چې پرس کې انټسټاین دی کولمي دا کولمي دي کنه نو په دې کولمو کې چې کوم دنده سایډ نه کومه پرده استعمال شوی دا هغه پرده کې څوک لګېدلې هغه کې سیمپل کالمنر اپیثیلیم لګېدلې خدا خو د دې سیمپل کالندر دا خو زموږ سره په معدې او په دې کې لګېدلې د دې نه بعد اوس مونږ خبره کوو د سیمپل سیلیټ کالندر اپیثیلیم دا زموږ سره لګېدلې په ټریکه کې دا ګوره زموږ سره د هوا نالی ده ټیک شو دا د هوا نالی ده د دې هوا نالی نه زموږ سره بیا دا واړه پیپونه تللي نو دا غټ پیپ چې کوم زموږ سره دی ته موږ ټریکې وایو نو په دې ټریکې کې زموږ سره دنده ممبرین دی هغه ممبرین څه نه جوړلی سیمپل سیلیټډ کالمنر اپیثیلیم جوړلی دا قسم خو لګېدلې کلیر ده فرض کړه زه دا لیکم دا زموږ چې کوم دا دنده ممبرین دی دا دنده ممبرین زموږ سره څه نه جوړلی دا د دې سیمپل سیلیټډ کالمنر اپیثیلیم جوړلی په دې کې دا اوس دغه نه دي دا شی نه دا کومه چې دا یخته شان شی نه دي دا یخته شان شی نه داسې حرکت کوي داسې خوځي راخوځي چا ته مطلب په دې مرۍ کې کومه بلغم جوړېږي هغه دې ټریکې کې دا مطلب دغه خولي دي دا بار تر څه راوځي دا خولي جوړې دا بار تر راوځي دلته دا راوځي نو بیا دلته کې دا سیل لګېدلې دا سیل داسې په پورته وهي داسې بر رواني او بیا بلغم بار ته راوځي مطلب بیا بلغم خلک بار ته راګوزاري ښه دا خو شو زموږ سره د اپیثیلیل ټیشو په باره کې خبره اوس به کېدل زموږ سره د سټریټیفاید سکویمس اپیثیل ته یو بل دی ته ګورئ سټریټیفاید سکویمس اپیثیلیل زموږ چې کوم سکین دا اوس یاد ساتئ زموږ په سکین کې سټریټیفاید سکویمس اپیثیلیل لګېدلی دی دا زموږ سکین نه دی دا زموږ سره د سټریټیفاید سکویمس اپیثیلیم جوړلی مطلب داسې دا سکویمس خولي دي خو دا سټریټیفاید دی مطلب زموږ سره لیرونه په دې کې ډېر شی دي لکه فرض کړه دا یو لیر شو دلته ما بره جوړ کړي فرض کړه دا یو لیر فرض کړه بیا اوس داسې دا بل لیر دا بل لیر په دې کې ډېر شی لیرونه راجمع شوي دي خو زموږ په سکین کې چې کوم اپیثیلیل لګېدلی هغه زموږ سره سټریټیفاید سکویمس اپیثیلیل دی ټیک ده دا خو زموږ سره نننی ټاپک شو د انیمل ټیشوز په باره کې انیمل ټیشو دغه څلور قسمه باندې دي موږ ته نن اولنی اپیثیلیل ټیشو وایو اپیثیلیل ټیشو کې ما تاسو ته اول ویل چې دا کارونه دي مطلب څوک په پروټیکشن کې څوک په سیکریشن کې څوک په ابزارپشن کوي او څوک په فلټریشن کې نو دوست دا خبره یاد ساتئ چې زموږ کوم جسم د ټول نه بار مطلب موږ په څه باندې پټ یو د بار ماحول نه زموږ دننه جسم په څه باندې پټ دی هغه په دې باندې د دې سکین په ماده سره پټ یو موږ د دې سکین په ماده چمړه چې کوم زموږ دا پوستکی دا د سکین کې ټوټل زموږ اپیثیلیل ټیشو استعمال شوی دی خو په دې اپیثیلیل ټیشو کې بیا مطلب کوم ټیشو دی سیمپل سکویمس اپیثیلیل نه دی بلکې سټریټیفاید سکویمس اپیثیلیل پکې لګېدلی په دې تاسو ما پوهه کړئ پروټیکشن خو دغه کار شو دا ټول زموږ سکین د زموږ د جسم پروټیکشن کوي دلته پکې بیا سیکریشن خبر راغله سیکریشن مطلب دلته کې اوس مطلب د معدې خبره وکړه معده را په معده کې دلته خپل زموږ سره ګلینډ دي هغه ګلینډ زموږ سره ګیسټرګلینډ ورته وایي هغه خپل انزایم یو څه بل څه جوړوي که نه هغه به بار ته هغه راوباسي بل زموږ سره دلته کې د ابزارپشن خبره هم ده ابزارپشن خبره کې مطلب دلته کې هم دغه کالم د خولي دي هغوی ابزارپشن کوي لکه اوس ورکوټي کولمه ده یا غټه کولمه ده په دې کې زموږ سره چې کومه دننه طرف نه ممبرین دی هغه زموږ سره سیمپل کالندر اپیثیلیم نه جوړلی دوی په دې خېټه کې چې کولمو کې چې کوم اوبه یا خوراک یا څه بل څه هغه دوی ابزارب کوي راکاږي او د بلډ ته اړوي هر دې نه علاوه بیا د فلټریشن خو تاسو ته پته فلټریشن څه ته وایي چې د پریشر په مدد سره څه شی چڼول زموږ سره چې کوم کیپیلرز دي کیپیلرز کې بلډ روان دی په بلډ کې ضروري سامان واړه مالیکول د پریشر په مدد سره د دې کیپیلرز نه دي بار تر راوړي کنه ټیشوز ته مطلب دغه ټیشوز د کوم خولین جوړل کم اپیثیلیل سیم نه جوړل یا اپیثیلیل ټیشو نه جوړل هغه زموږ سره سیمپل سکویمس اپیثیلیل نه جوړل خو ما دا خبره کوله چې زموږ د ټول جسم ٹھیک ده دا ټول بار زموږ سره اپیثیلیل ټول اپیثیلیل ټیشو دی اپیثیلیل ټیشو کې مطلب سټریټیفاید سکویمس دی د دې علاوه زموږ چې کومه دنده جسم د کم ډډ ځای نه چې دي مطلب هالو ارګن لکه فرض کوس زموږ سره د مثانه یا معده مطلب دنده چې څومره زموږ سره هالو ارګن دي ډډ ارګن دا ډډ ارګن هم زموږ سره دنده د طرف نه په دې اپیثیلیل ټیشو باندې یو قسم پلستر شوي دي لکه فرض کوو زموږ سره دا کمره ده په دې کمره کې دنده طرف نه دا دیوال دی که نه
دا دیوال زموږ څخه په دې رنګ ده چونه شوې ده. نو دغه شان زموږ جسم کې دنده ډډ آرګنز دي. ډډ تاسو پیژنئ نه حالو دنده چې مطلب سپیس پکې، نو هغه د دنده طرف نه په څه باندې اخیل شوي دي یا پلستر شوي دي یا دنده هغه ته کم څه شی لګېدلی هغه اپیتیلیل ټیشو دی. لکه فرض کړو یو زموږ دا خېټه دی، خېټې کې چې کم کیویټي ده، دا خېټه د بار نه مطلب په دې سکین باندې اپیتیلیل ټیشو دی، هغه دا ټیشو دی. او د دنده طرف نه زموږ سره په دې باندې اپیتیلیل ټیشو لګېدلی. نو اپیتیلیل ټیشو ځای خو موږ په اډوانس کې یاد کړو چې مطلب د بار ماحول نه موږ چې زموږ د دنده جسم چا پټ کړی هغه د اپیتیلیل ټیشو دی. او دنده زموږ چې کم جسم دی، کم کیویټیز چې دي، غټ غټ غارونه ډولونه، او یا داسې ډډ ځای ډډ آرګن چې هغه دندې نه ډډي، نو هغه ډډ آرګن یا غټ غټ کیویټیز د دنده په څه باندې اخیل یا پلستر دي، هغه په اپیتیلیل ټیشو باندې مطلب هغه کې لګېدلی دی. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي. انشاءالله په بل ټاپک کې به که خیر د کنیکټیو ټیشو په باره کې خبر کوم. بیا به ملاقات کوم. الله حافظ.